اوس به موږ دا کار وکړو دلته کې پاسورډ کله پاسورډ چینج کوئ نو دلته کې به ورسره یو میسج شو کړو که دی پاسورډ چینج کول غواړئ نو چینج کولی شي که دی چینج کول نه غواړئ نو دی په خپل ځای دقسې پرېښودی شي ټیک ده د هغې لپاره به زه دلته کې راشم فارم ته دا فارم به زه اوپن کړم لیټسټ بوټ سټریپ دغه به زه اوپن کړم صحیح شو دلته کې ډاکومنټیشن ما اوپن کړی دلته به زه راشم فارم ته فارم په اوورویو باندې چې زه کلیک کړم دلته کې مختلف فارمز دي دلته کې څنګه دلته کې میسج ورسره شو شوی دی دلته کې دقه دا به زه راولم ټیک شوه او دا به زه کاپي کړم او دلته کې په دې کوډ کې به زه یوز کړم د پاسورډ سره پاسورډ سره به زه دلته کې یوز کړم دلته به زه دا پیسټ کړم ټیک شوه د یوزر کومه ډیټا چې ده هغه راله اوس په دې کې دلته کې دوه ډیو شو کېږي آی تھنک چې ما پکې دا یو ډیو چې دی دا پکې ما اضافي کاپي کړی دلته صحیح ده دغه یو کلوزینګ ډیو پکې ما اضافي کاپي کړی دلته کې به زه نوم ورک د ټیکسټ په دلته کې میسج وکړم چې دا میسج مو وکړو چې لیو پاسورډ empty if you don't want to change password صحیح ده او دلته کې آی ډي چې دی دې له به زه نوم ورکړم چې پاسورډ HELP هیلپ ضرورت نشته خیر خو بیا مو له هم نوم ورکړو پاسورډ هیلپ صحیح ده نو دلته کې سره دا میسج شو کېږي دا empty پرېږده که ته دا چینج کول نه غواړې یا که دا زه دې انپوټ نه مخکې کول غواړم نو مخکې کولی هم شم دلته کې هم شو کولی شم خو لاندې چې دی لاندې به ښیي صحیح ده نو دا شو د دې پاسورډ مطابق څه انفارمیشن او د کنفرم پاسورډ کې به دا سی زه کیپیټل کړم دا لږ ښه ښکاري صحیح ده بل به زه دا کار اوس وکړم چې کله دا یوزر فارم سبمیټ کړي نو ایډ یوزر دا بټن چې دی به زه ولیکم چې ایډیټ انډرسکور یوزر او د ایډ یوزر په ځای به زه ولیکم چې اپډیټ یا ایډیټ هم صحیح دی اپډیټ په صحیح اپډیټ دا اپډیټ چې دا لږ برابر دی UPDATE دی به یوزر اپډیټ کوي که نه نو اوس به زه هېڅ کار وکړم په فارم ته به راشم دلته کې ما چې کوم دغه پوسټ ریکویسټ اخیستی دی نو دا به زه ولیکم اپډیټ یوزر if you set update user په دې بټن سو کلیک کړئ نو د نیم به راوغستی شي ایمیل به راوغستی پاسورډ به راوغستی شي رول به راوغستی شي ټیک شوه او بیا به زه داسې کار وکړم چې رول ها بیا به زه هېڅ کار وکړم دلته کې ما پاسورډ کتی چې پاسورډ که د دې برابر نه وي د دې نه مخکې به دا به ایلس اف کنډیشن ته واړم ټیک شوه ایلس اف او د دې سره به مخکې زه دلته کې یو بل کنډیشن هم ولګوم اف ډالر پاسورډ if dollar password is not equal to empty مطلب دا empty نه نو اله چې دی بیا به کویری بدلی او چې کله دا empty نو بیا به کویری بدلی اصل کې که زه هېڅ کار وکړم د کنفیوژن چې کنفیوز کېږو نه دا شته کوډ چې دی دا زه پر خپل ځای پرېږدم ټیک ده او زه دلته کې بای ډیفالټ اول ایکو کړم چې په پاسورډ کې ویلیو څه راځي دا کوډ څه دی دا به ټول زه کم کمنټ ټیک ده دلته کې دا پاسورډ کم ویلیو چې دا به زه کم ایکو ډالر پاسورډ صحیح شوه که دا زه ریفریش کړم او دا زه اپډیټ باندې زه کلیک کړم نو دلته کې اپډیټ یوزر باندې زه کلیک کړم دلته کې پکار ده چې ماته پاسورډ ایکو شي پاسورډ ایکو ها دې سره به دلته کې که زه ویرډم کړم نو ښه به ټیک ده VAR_DUMP ویرډم صحیح شوه او زه دا ریفریش کړم نو پاسورډ کې څه دی سټرنګ empty دی نو اوس به زه زما دوه قسمه کویري زه یم کله پکې پاسورډ وي نو زما کویري چې دا هغه به کنډیشن بالکل بدل زه پکې پاسورډ هم اپډیټ کوم چې کله پاسورډ پکې نه وي ایډ پاسورډ empty نو بیا چې دی بیا به زه دا چینج کوم نه نو زه به هېڅ کار وکړم چې یو اف کنډیشن به ولیږم ټیک شوه اف ډالر پاسورډ is equal to empty and بس دا هم صحیح دی چې کله پاسورډ empty ټیک ده نو بیا به زه څه چل کوم دلته کې به زه خپله کویري چې ده هغه کویري به زه دلته کې ولیکم داسې به شي ډالر کویري is equal to
دلته کې به ورته زه لیکم چې رایټ اپډیټ کویري زه به کمنټ وکړم چې مال په خپله کوډ راکړي نو ښه وی اپډیټ کویري without updating password ٹھیک شو دلته کې به اوس دی ماله کویري راکړي زه ګورم چې دی مال دا کویري راکوي که نه ټیک ده په کار خو چې مال کې دی کویري راکړي کویري څه ده اپډیټ یوزرز ټیبل زه اپډیټ کوم په هغې کې زه څه اپډیټ کوم سیټ زه به کې دا د اپډیټ کوم نیم از ایکول ټو چې د څه نیم دلته کې انپوټ کې و هغه نیم به شي ایمیل از ایکول ټو چې لږې څه ایمیل و هغه ایمیل به شي رول از ایکول ټو چې څه رول و هغه رول به شي او ویر دغه درې شیزونه چې دی اپډیټ مې کړل صحیح ده او ویر په کم ځای کې ځم چې کم یو یوزر اپډیټ کړي چې د یوزر آی ډي چې ده ډالر یوزر آی ډي کم دلته کې چې یوزر آی ډي دلته کې کومه آی ډي وه ټیک شوه ګیټ ریکویسټ کې چې کومه آی ډي راغلې وه نو دی به داسې کار وکړي چې را به شي دلته کې به راشي دې ټیبل ته په دې باندې چې دی اپډیټ کویري وچلی که نه نو دی به وایي چې د دا نیم اپډیټ کړه د ایمیل اپډیټ کړه پاسورډ ورته فی الحال د ایډ کړی دی نو پاسورډ زه نه اپډیټ کوم او د رول اپډیټ کا په کم ځای کې اپډیټ کړه چې کم د یوزر آی ډي چې کم ځای کې د سره میچ کېږي چې لیک بره په کومه یوزر مو سپیسیفای کړی و دته ټیک ده دا آی ډي چې کوم د هغه یوزر ډیټا چې دی به اپډیټ کوي صحیح ده مو ورته ولیکله دا کویري د اپډیټ داسې لیکلی کېږي خیر دا کمنټ ورسره هم دلته وي ټیک ده دا شو کویري یوزر سټیبل اپډیټ او سیټ دغه پکې سیټ کړه ټیک شو اپډیټ کې نو دلته کې به بیا په سیکنډ لاین کې زموږ له بیا به دا کویري چې د ایگزیکیوټ کی که زه دې نه دا کمنټ لرې کړم نو آی تھنک چې دی به ماله په دې پسې نوی کوډ راکړي زه چې دی په خپله ونه لیکم خو دی ماله ډایرکټ تیار راکړي نو صحیح به ریزلټ کویري رن شو ټیک ده اف ریزلټ کې به ډیټا اله راځي چې کله دا دغه چې دی برابر سبمیټ شي ټیک ده نو هیډر چې کله ریزلټ برابر و مطلب دا چې دا یوزر چې د انټري صحیح وشو نو یوزر لوکیشن به صحیح زه به دې داسې کار وکړم چې راوبولم سلیش یوزرز پیج ته به زه راولم چې کله د ډیټا سکسسفول اپډیټ شي نو زه به په دې باندې اوس ټرای وکړم دا شاه فیصل چې دی به زه ایډیټ کړم او دلته کې به زه شاه فیصل خان کړم ټیک ده د ایمیل به زه په خپل ځای پرېږدم او اپریټر نه به زه دی کړم ایډمین او چې زه کله په اپډیټ یوزر کلیک کړم نو شاه فیصل په ځای د نوم څه شو دلته کې شاه فیصل خان شو د رول چې دی ایډمین شو د اپډیټ برابر دی صحیح ده اوس په فرض که دلته کې د پاسورډ ورکړی ټیک ده اف پاسورډ دا شو ټیک ده پاسورډ امټي نو دا کویري رن کا که د پاسورډ امټي نه نو بیا به څه چل کې بیا په هغې کې دا کوډ به زه راواخلم ټیک ده دا کوډ دا به زه دې ځای نه کاپي کړم او دا به زه دلته کې ولګوم تقریبا څه داسې کوډ بیا زما په کار ټیک ده ایلس کنډیشن کې به مطلب دا چې کله پاسورډ امټي نه نو خامخا پاسورډ کې به څه ویلډ وي نو بیا به زه په هغې کې څه چل کوم ایلس اف پاسورډ ایلس کنډیشن کې بیا دا راچک کېږي بیا په ایلس کې زه وګورم که پاسورډ او کنفرم پاسورډ کې د دواړه پاسورډ ورکړي دا یو شان دي که نه ټیک ده که دا دواړه یو شان نو نو دلته کې به دا ایرر به درته شو شي بیا به د دې نه علاوه د رول به چک کړی شي چې دا رول په کار دی چې ما دلته کې هم چک کړی وی خو هغه دلته کې خیر ضرورت نشته بیا به دلته کې د دې رول چې دی رول به چک کړی شي چې فرض کړه د رول اپریټر یا ایډمین دی نو دته به څه میسج شو کړی شي د پاسورډ چې دی هغه به دغه شي هیش کړی شي او بیا د دا کویري چې دا به اپډیټ کړی شي ټیک ده اوس په دلته کې ماله به نوې کویري راکړي او یا که زه دا کویري راواخلم دا شته او په دې کې پاسورډ فیلډ ایډ کړم نو هم صحیح ده ټیک ده زه به راوړم دا کویري به دلته پیسټ کړم په دې ځای کې نیم ایمیل رول او دلته کې به ورسره زه کامه وکړم پاسورډ به هم چینج کړم PASSWORD is equal to $PASS هیشت پاسورډ چې کوم دی زه به هغه په دې کې ایډ کړم ټیک شوه او بیا که فرض که دا ریزلټ برابر و بیا به یوزرز دغه ته راشه ایگزیټ صحیح شوه دلته کې ما ایگزیټ ایر کړم نو دلته کې به زه ایگزیټ ولیکم ټیک ده دونه ضروري نه خو خیر لیکلي ښه دي ټیک ده او که ایرر و نو ایمیل الریډي ایگزیسټ که ایډ نه شو او پلیز سلیکټ ویلډ یوزر رول که د یوزر رول سلیکشن صحیح نه و کړی ټیک ده اوس په دله زه انډنټیشن صحیح ورکړم چې دی لږ برابر شي زه به راشم دا به لږ مخکې کم په ټیپ بټن سره دا مخکې کېږي صحیح شوه
او دا به هم زه مخکې کم نو دا شو برابر د دې کوډ ضرورت نشته اوس ټیک ده اوس دا زه سیو کم او زه به راشم په دې ډیټابیس کې به دا یو یوزر زه ایډیټ کم دا اخرنی چې دی دی به زه ایډیټ کم نو د ده په اخره کې پاسورډ په لاست کې چې دی دلته کې لیکلی شوی دی 1TA ټیک شو نو دی زه اپډیټ کوم چې دی چینج کېږي اوس که نه دې سره به هم زه خان ولګوم ټیک ده دې سره به زه 1 ولګوم ما ته په ټولګه اپډیټ شو او دا پاسورډ چې دا به زه چینج کم ټیک ده او دا به زه اډمین کم یو پیر به زه بیا وګورم دلته کې څه دی 1TA او دا زه اپډیټ کم نو یوزر اپډیټ شو کم چینجز چې ما ته دلته ښکاري هغه خو صحیح دي اوس کم چې ما ته نه ښکاري که دا زه ریفرش کم او دا زه اوپن کم ټیک ده نو پاسورډ 1TA وپاوله کې اوس B40 دی مطلب د پاسورډ هم اپډیټ شو صحیح ده ټیک ده نو دا چینجز پکې موږ وکړل که د دې پاسورډ زه راواخلم د اډمین او زه دله سوري ایمیل او admin@mail.com چې هغه الریډي ایگزیسټ کوي دلته زه ورکوم نو دی به نه چینج کېږي د چینج نه کو ټیک ده او که زه دا ورکړم او پاسورډ ولا هم چینج کوم 222222 او دې زه اپډیټ باندې کلیک کم نو ما ته دلته کې بیا ایرر ښایي چې ایمیل الریډي ایگزیسټ صحیح شوه او اوس دلته کې په دې اف کنډیشن کې دا ایلس کنډیشن څه دی ایمیل الریډي ایگزیسټ دا ما په دې ریزلټ کې لګولی دی خو د دې ریزلټ سره ما دلته نه دی لګولی ټیک ده نو دې سره به هم زه دلته ولګوم دا یو زیاتې بریکټ پکې زه لرې کړم او دا یې به زه لږ په بیک کم نو برابر به شي صحیح ده نو اوس که ایمیل دی الریډي ایگزیسټ او دی هغه ایمیل ورکوي دی یو یوزر ټیک شو admin@gmail.com نو ته به ایرر ښایي چې ایمیل الریډي ایگزیسټ نو دا شو د یوزر اپډیټ چې هغه فنکشنالټي کمپلیټ شو په نیکسټ ویډیو کې چې د یوزر ډیلیټ بټن باندې به موږ فنکشنالټي ایډ کو نو دې سره به زموږ ټول کرډ اپریشن پوره شي چې دا یوزر به موږ څنګه ډیلیټ کوو